دسه چش جوړ سپېته نو کړی دي شرم هم نه لري الکه دلته راسه ما ته وای درنه اخ ما ته کې نکې ما ځم د ځم د هغه جان سجو ویل ماته دا استاد زانه چش جوړ کی ته جی ست چش از دکې سپېته نو کړی دي ته نه شرم بیاځه دا خورا ګران سپی دی په ډیرو پیسو ما ته تمام سوی دی ما په تا تعلیم وکړي دغه نتیجه ده زه تا مکتب ته واستول ته پر بله خوا تللې هغه جانه زه څه وکړم نو خو چار وخت زه یو ښه کار کوم ته ما ښه کار ته نه پرېږدې خامخا یو خبر راته کوې د علي احمد زوی وګوره ډاکټر سو د سید احمد زوی پیلوټ سو د ګل احمد زوی انجینر سو ستاسو څه شي جوړ سو سید چې د دوی سب پیلوټ جوړ شوی دی هغه چې پیلوټ سو طیاره نه ځینې وبلېدله چپای نه کړه د سلو کسو سره ګرد مړه کړه خواران ابل چې معلم سو د سیند ګرد شاګردان ناکامه رالله ابل چې بیا انجینر سو دغه د ساختمانیان ودرول هغه ګرد ورجدل نو او هغه جان امام د ځانه یو شی جوړ کړی دی بس خبرې دې زده نور ایس کسانل چې څه درڅ جوړ ستاسو دغه دې خدغه دې زګی وینم چې دا ستاسو چې جوړ سوی دی دغه دې دا ته دا سپی دی دا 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 شی نه دی هغه جان از ما سره فاصل کې بل شی جوړ سوی دی خپل د درد سره د باندې راووزه او ما ته وګوره چې ما سره چی شی جوړ سوی دی چی شی جوړ سوی دی خو ته ما ته راتو وای چی شی درڅ جوړ سوی دی تر تو وګوره دا ته نه دا دا خرکې فرېډ ما سره بیا عبرت جوړ دی عبرت را سره جوړ سوی دی چې هر یو ما ته وګوري وای داس ژوند باندې کو لکه دای چې کی یعنی معنا زم یو شی یم زما سره بیا عبرت جوړ سو یا ونه وای هغه جان ته وای ستاسو شی نه دی جوړ خلک زما سره عبرت اخی ما ته وګوري وای داس ژوند باید باندې کو لکه دای چې کی یعنی دا په جټ ټولنه کې دا سړین ضرورت ته لکه دا ما ته وګوره عبرت زوی ته به ما ته ابرار اکی یو ابراه ابراه ولنه هغه جان زام نشستا پکاو نو بس سیدی نو زو ما وزز ما د کور آقا جانه آقا جانه آقا جانه